بسم الله الرحمن الرحیم د افغانستان د علماو سرتاسری شورا د خپل نووبتي غوند په لړ کې د دیار لسو او درینوی قادری نویم کال د لنډې د میاشتې درې میځ خاطر ویمه نيټه پوری غونډه وکړي او پربېلابې موضوعاتوي له بحثو څخه لاندې اعلانیہ صادر کړا اول شوراد پکتیکا ولایت د احیا خیل په ولسوالۍ کې د اسلامي او انساني اصول خلاف وحشيانه برید چې پترس کې په لږونو بی ګناه مشمان زوانان او مشران شهيدان او تپيان شول په کلکه رندې الله جل جلاله د بیګانا مسلمانانو د بی ګناه مسلمانانو د قتل په حق لا فرمایلي دي ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما صدق الله العظيم سورة نساء آيات دري نبيم جبارة وهرصكم مؤمن بقسر ملكي نُدَدُ جزاء ذو څه طلبه وی په هغه کې او غضب کړی دی پر د بانی الله او لري خړې دي د خپل رحمت او لري کړې دی د خپل رحمت څخه او تېر کړې دی د تا ډیر لوی عذاب همدارنګه رسول اکرم صلی الله علیه و سلم د بی ګناه مسلمانانو د وجل په اړه دا س ارشاد فرمایلی دی ان برا ابن عازب رضی الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم لزوال الدنيا أهون على الله من قتل مؤمن بغير حق رواه ابن ماجة بسند صحيح جبارة ده حضرة براء ابن عازب رضي الله عنه تخر ويته حضرة رسول أكرم صلى الله عليه وسلم فرمائل دي د دنیا سوال د الله تعالی په نيز اسان دي دی یو بی ګنا مسلمان لوژل تخا شورات د غویرجن پیخي شهيدانو ته فردوس جنت پاتې کسانو او کورونی ته جميل صبر او ټپيانو ته عاجل روغتياد لوی خدای جل, جل جلاله ل دربار تخ غواړي او لارواندو مسؤولو مراجع تخ غختنه کوي ترڅو دغه ستر جنایت عاملین په ګوته او د قانون منګولتۍ وسپاري همدارا شورا هغه چاودنه چې چا د ټول اسلامي او انساني ارزوښتونو خلاف د نګرهار ولایت د خګاڼو ولسوالۍ د کګي په جامع جمعات کې پرلمون کمون کو ترسر شوه او لزګونه هغه متدين مسلمانان څو د ګومې د لمنزه د ادا کول لپاره د خدای تعالی کور تر غليو په کې ټپيان شوو دي په کلهکه محکوموي او د الله جل جلاله لې دربار ځخ ټپيان او تاسمل سیروختیا او د دې جنایت عاملونو ته سخت سزا غواړي همدارنګه هغه چاونه چې د کابل ولایت د نه هم حوزې مربوطه د کابل جلال آباد په لوی سړک رامز تشوا او یو شمیر ملکيه او بي گناه وادوال پکې شهيدان او ټپيان شول هم په سخت ټکو غندې او د حکومت لمسولینو مراجعو تخه مسؤل مراجعو تخ غوښتنه کوي ترڅو داسې په خپ مخنيوي کې پوره توجه او پاملرنه وکړي دویم د علما او, او سرتاسری شورا د مولانا فجر الرحمن هغه سیاسي او فرمایشي ترګندونه چپه افغانستان کې جنگ راوابللې پکلکه غندې دا ځکه چې په افغانستان کې د اسلام ټول شاعر په پوره ازادۍ عمل کیږي په محاکمې کې فیصلې د اسلام د سپیشل دي ان سره سم تر سره کیږي جمهور رئیس وزیران والیان حاکمان پولیس اسکر او نه نوې اشاریه نه سل نه ملتې مسلمان او ټول تاریخي د جهاد او مجاهدت په زرین وڑانګو هسپټل دی نو دغه سي دولت او ملت په مقابل کې جنگ جایز ګړن سراسر د شریعت په خلاف خبره ده جناب فضل الرحمن صاحب بدهغه نظام په اړه څو وایي چې لشک په څ په تو کلو راهسي په محاکمو کې په انګریزي قانون فیصله کیږي او علماي د شریعت د نفاذ په ارمان دي زموږ د دې خبرې تایید په کابل کې د نړیوال اسلامي کانفرنس چې د پاکستاني حلوا ما او یو هیاتې هم غریطوب درلوده هغه پریکړه هم کوي چې په افغانستان کې روان جنگ روان جنگی شرعي نه بلکې سیاسي اوبالو همدار از سعودي عربستان لوی مفتي شیخ عبدالعزیز ابن عبدالله آل شیخ د وزله د انتحار د حرمت فتوا صادر کړی ده او لکه چې خبر یو ډېر ژر به پراتلون کې کې د ارغاب پر ضد د رابطې عالمي اسلامي له خوا په مکه مکرمه کې یو نړیوال اسلامي کانفرنس دایر شي د دا پورته نو یودلایلو لمخې ثابتيږي چې مولانا فضل الرحمن په دې نازک وخت کې چې د افغانستان او پاکستان دواړه ملتونه سولتنۍ کې دي د سیاسي مجبوریت لمخې دغه سرګندونی کړی دي نه د شریعت په برنن ست دریم د جلالت معاب جمهور رئیس په تخمنونه کو چې د سعودي دولت د سعودي عربستان شاهي دولت شاهي د سعودي عربستان شاهي مملکت د سفر پر درشل کې د غیوات لمقامات سره د ملک عبد الله د اسلامي ثقافت په کابل کې د مرکز جوړولو په حق له کلهغه وختنه وکړه او په نتیجه کې د سعودي هیوات د مالی وزارت پلاوی کابل تراغې او رسمانه د مرکز چارې مهندسي او مشورتي شركت ته سپارله ستا سود دي نک اقدام او همدارنګ د سعودي عربستان له مقامات سره مخمن نه کو چې د اسلام مر... د اسلامي مرکز په اړهي بلاخره عملي اقدام وکړ او د الله جل جلاله څخه تاسو جلالت ماپته د اسلامي تاسیساتو د اشرف پلار کې لا توفيق واره شوراع سعودي عربستان چین او پاکستان تا د جلالت معاب ولسمشر محمد اشرف غنی سفرونه مثبت ارزوی او هیل لري ترڅو د هغو لاس تراوننی عملی او زمونږ د کړيدل ملت په چیر او نیک زمونږ د کړيدل ملت په خیر او نیک مرغی تمام شي که زم 16 او د سراسرې امنيت ټینګ زمونږ د زوريدل او کړيدل ملت حياتي ضرورت دی هغه لمن یو چې د سولې او امنیت تضمین زمونږ د حکومت په کاري لمړیتوب کې ځای ولري هم دی ضرورت په قتل او د افغانستان د علماو سرتاسری شورا د سولې د عالی شورا په همکارۍ په تیریو مشکي د افغانستان په مختلفو ولایات کې د لوی غنډو په جوړولو سره د قران او سنت پرانې کې د سولې په اهمیت او ضرورت باندې کانفرنسونه ورکړل دا ځکه چې په افغانستان کې سرتاسری سولہ او امنیت تامین تامین شي په هیڅ یو برخه کې اغیزناک او پزړپورې کار نشي کېدای دا ځکه چې په افغانستان کې سرتاسری سولہ او امنیت تامین نشي په هیڅ یو برخه کې اغیزناک او پزړپورې کار نشي کېدای ووم د کابینه د اعلان سندولو ملت لاندې خني سره مخ مخ کړې دي هیلمونیو جهرت سر جر پراتلون کې کابینه کې دیندار صادق په کار پو مناسب د نیک شهرت لرونکو او په ملت زړسوان دي کسان په دندو وګمارل شي اتم احتکار د اسلام له نظر حرام دي رسول اکرم صلی الله علیه و سلم فرمایلی دي الجالب مرزوق والمحتكر ملعون یعنی هغه تاجر چې د ملت ارتیا ورشه انواردی د هغه پرزخ کې الله تعالی برکت اچوي او څوک چې احتکار کوي یعنی د بیود لوړتیا په خاطر خوراکي مواد ذخیره کوي هغه د الله جل جلاله لرحمتنا محرومي کی همدارنګه امام احمد او حاکم لابن عمر رضی الله عنهما څخه روایت کړې ده رسول الله صلی الله علیه و وسلم فرمایې دي من احتکار الطعام 40 یوما فقد برئ من الله وبرئ الله منه جباره هغه ته وکتل وی خوره زی خورا کی تو کی احتکار کری په حقیقت کې الا الله جل جلاله تخبيزاده او الله جل جلاله هم له هغه تخبيزاده لك څنګه چې دل کیږي په دې ورځو کې په بازار کې دوسوان د دو توکو او خراکشه یانو به ډیره لوري او اخستلی د بیوزلو خلقو لتهوان ځخپور تدی هیلمونی یو چې د حکومت اړوند ادارې په دغه ستونځي په دغه ستونځي تا جدي توجه وکړي و سلام علیکم ورحمت الله و برک